السلام علیکم دا مشاعری پروگرام کې نن زتا ست هر کله وایم او امید لرم چې تاسو ټول په خیر خیریت سره زما سره خوا کې یو ډیر عظیم شاعر ناست دی هغه مونږ ته شیرنه موي ما سره په خوا کې یو ډیر محترم شاعر زما ملګری دی او هغه مونږ ته ډیر ښه شیرنه وایي د مشاعری پروگرام دی نو دې وجه نه مونږ کوشش کړو چې تاسو ته ښه ښه شعرونه پېښ کړو کنه حیدر صاحب تاسو مننه جی وي دا حیدر صاحب تاسو نوم دی زما نوم حیدر علی مورا نوم حیدر علی وي هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه و او یرش زبر ګوري ها یا د دې خو شي نه خبري محمد ګل منصور شي نه دې خو یو یرش پر نه دې ها نه کټ کا زدا بل خیر کټک مت کو بل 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 سے بل شیر حیدر سے بمنګ دوی حیدر سے فرمایا پوری مست کټ کا پوری زیات ما نه مې شي ته به یو بل مرګره هم زمنګ راغې جناب وعليكم مقصود سے وو د تیالوجی ټیچر دې په تیازو میرا کې نو دوستانو مشاعری پروگرام دا کا دوست دو مشاعری دا محفل بجاری ساتو زمون سره خوا کې بل کس راغل نه ناشته او ډیر محترم سسنم نه هغه سره په خوا کې دا د ګوټ کې کوم کس پروت دی دا جناب حیدر صاحب نا شاعری وورو جی حیدر صاحب ظاہر صاحب ډیره مننه بس موږ خو خپله شاعری نشتی خو د محمد ګل منصور صاحب دا څو شعرونه بار بار یادیږي چې ملګرو سره م کینم یادیږي او ځانه چې خوشی کینم ډېر ته هم ډېر زیات یادیږي زه به تاسو ډالۍ کړم یو څو خپل خپل شعرونه دي کنه وی هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه و دا خو ډېر عظیم شاعر دی یا به په ما پسې خفه و یا به بل څه چلو یا به په ما پسې خفه و یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نو خوشحاله نه وه او ګېډې وړی شم لو کولی شم یله وړې شم لو کولې شم په ګوټ کې خیم زما به هسه په نصیب کې کلیواله نه و زما به هسه په نصیب کې کلیواله نه و بس دا شیرونه تاسو دا زما ډیر زیات وخت دی محمد ګل منصور صاحب او عمران دیوانه په دې باندې ډیر زیات جړلې دي ته دې تاسو کوم ځای نه ځل کا بس خپکان راشي ډیر زیات کو مطلب ماحول داسې دي چې نه کنه کیږي اوس موږ سره په پاګه د پیازو مېرې د پیازو مېرې د تیالوجی عظیم ټیچر پاکی دی اب اس تاسو په خدمت کې مالم شعر زیات ښه ښه او دا جی جناب مقصود سے جی مقصود سے سب ویل غواړي زه په تاسو انتهایی شکریا ادا کوم او تاسو د چینل د ترقې لپاره دعا کوم عزتمندو کشرانو مشرانو زستاسو رور عبدالعلی ساس بخدمت کی حاضر ما زما سره پا کې دوه عظیم شخصیات ناشتی چې هغه د شعر او شاعرۍ سره ډېر زیات شوق ساتي دا پروګرام چونکی موږ تاسو ته ډېر په مینه په محبت راوړلې دې د وژنا زمنګ سره خوا کې چې مرګري دي دوته ارز دی چې پروګرام شروع دي دوه کی او راځي شروع کوو د حیدر صاحب نه جناب حیدر صاحب خپل تعارف وکړي تاسو زمانه حیدر علی دی او بنگلې سره تعارف لرم او تاسو ته خپل شاعری کو نشتی او د منصور صاحب یو څو شعرونه لږه خو نه سي لږه خلک شه دا لیکم به خراب راځي لږه خو دا ډایرکټر صاحب کې موږ ته خونه مونم کې زه خونه وبکې مورو ها بابو صاحب ها بابو صاحب ها یو څو شعر دي تاسو بډاله کې ما
قاجي جي جي فرمايا فرمايا وي هغه خبر زما پسترګو کې د سوال نه و هغه خبر خبر زما زما پسترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو مينې ته لیواله نه او یا به ما پس خپاو یا به بل څه چل یا به ما پس خپاو یا به بل څه چل چې ډولې ته ورختل نو خوشاله نه ګډې وړې شم لو کولې شم په ګوټ کې خیم سما به سي په نصیب کې لیواله زه دا ټیم خپل کترمونو کتونکو د شاعرۍ یو ډیر ښه مجلس لګیدلی دی او په هغې کې زموږ سره ډیر اهم او عظیم شخصیات کوم چې د شعر او شاعرۍ سره ډیر زیات شوق ساتي لیکونکي دي ادیب دي هغوی به دا ټیم تاسو ته متعارف کوم د یو یو کس سره سره ما سره خوا کې جناب حیدر صاحب ناست دی او د هغې نه اخوا ډیر ښه استاد د پیازو میری یو عظیم تیاروجی ټیچر دی آغا هم د شاعری او د ادب سره ډیر خیال ساتي د مینې محبت ساتي نو راځي دوی سره گپ شپ لګو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لږی خیر خیر دی جی تاسو ښه ستاسو تعارف سره جی بس زمان می درالی دی او دینګلې سره تعارف لرم ها او د شعر او شاعری سره د کلی نه مینه محبت دی ډیر مخکې د مینه محبت دی خو خپل کلمې کول نه کوم بس د بل شاعری مخه خو او رم بیره او ځان اسی یاد راته می لګړي راته یاد یادومه خبر زما پسترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو مينې ته لیواله نه و هغه خبر زما پسترګو کې د سوال نه و هغه مې نه و خو مينې ته لیواله نه و او یا به په ما پسې خپاوه یا به بل څه چلو یا به په ما پسې خپاوه یا به بل څه چلو بس چلو خو چې ډولې ته ورختل نو خوشاله نه و واه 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 او ګډې وړې شم لو کولې شم په ګوټ کې خیم ګډې وړې شم لو کولې شم ګوټ کې خیم زما به سي په نصیب کې کلیواله نه و به سي په نصیب کې کلیواله نه و خو کې بل قسم ناشته جناب مقصود سي په خپل شاعري مون سره شیر کا شاعري ستاسو انتهای شکریا ده کوم بهر حال ټیک ما سره په موبایل کې دی بل کس شیرونه دي پدې کې ولنه شعر دی وای کاش چې مجبوری نه وي کاش چې مجبوری نه وي دا مينت زاری نه وي د خلکو دی محتاج کو خدای زه به شروع کړم